د قبایلی ضلعو په خیبر پختونخوا کې زم کېدو نه پس نن د دغه سیمو په تاریخ کې اولنی ځل و چې په خیبر قبایلی ضلع کې د صوبایي کابینې یو مهمه غونډه وشوه. د دغې مهمې غونډې مشري د خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان کوله او په دغه غونډه کې د نورو صوبایي وزیرانو په شمول د صوبې مختلفو محکمو سکټرانو هم ګډون درلود. دا چې د کابینې په دغه غونډه کې څه مهمه فیصلې وشوې د دغې په هکله د شوکت یوسفزی څوک چې صوبایي وزیر اطلاعات دی د هغه نه پوښتو. په دغه مهمه غونډه کې چې کومه په خیبر ضلع کې اولنی ځل وشوه د قبایلي سیمو په هکله باندې او نورې کومې مهمې فیصلې وشوې؟ ګوره چې تقریبا نن هر آسپیکټ چې هغه کلیر شو هغه کور شو. که تاسو د صحت خبره کوئ 100% صحت کارډ به میلاویږي ټولو ته او ډېر ضرب شروع شي. که تاسو د سکولونو باره کې خبره کوئ هغې چې څونه بلډنګ دی وخت کې تیار دی فوراً د هغې ایس ایډي تیارول دي. بل دا چې په ډېر دغه کې داسې ده سکول او په د سیاحت په حوالې سره دا وویل شو چې هلته د اکوپمنټس ضرورت راځي خو دا پروسیجر ډېر لینتی دی نو هغې دپاره هم دا فیصله وشوه چې ایمرجنسي بنیادونو باندې دې ته به ریلیف میلاویږي او هغه چې کوم قوانین دی هغې کې به ریلیکسیشن میلاویږي او فوري چې د کوم ضروریات دي چې هغه پوره شي. دغسې ټوریزم حوالې سره سفاري ټرین سفاري بس سرویس شروع کولو د پیښور نه تورخم پورې دا ډېره غټه فیصله ده. دې سره به ټوریزم هم ډیول شي پوره دنیا کې د فاټه کتو لپاره به خلک راځي. دلته ډېر تاریخي ځایونه دي. موږ دا غواړو چې موږ خپل د تورخم بارډره پورې خپل دا علاقې په دې ټوریزم باندې دغه کو چې دې سره خلکو ته روزګار وسایل خپله خپو باندې ودرېدل او بیا چې دی څومره چې د باجوړ نواله تر وزیرستانه پورې چې څونه د فاټه اضلاع دي آی کې ان شاء الله تعالی وزیران به اوس د دورو مزید هغې ته دغه میلاو شو چې تاسو خپل دورې زیاتې کوئ د خلکو سره میلاو شي او چې کوم خلک دا وایي چې یاره حکومت په موږ فیصلې مسلط کوي نو حکومت فیصلې نه مسلط کوي. څومره چې زموږ مشران دي قبایلي رونه دي هغې سره به موږ میلاویږو د هغې سجیشن د هغې مشاورت سره به مخ په وړاندې. د فنډونو باره کې او جی د عدلیه نظام باره کې څه فیصلې وشوې؟ فنډونه کله راځي؟ عدلیه نظام کله راوړي؟ کم سیشن جج پورې دی هغه خو اټومیټیکلی ایکسټینډ شو هغه خو تاسو مخکې پر تیر شوي دی هغه کې ما پریس کانفرنس کړی وو هغې آلریډي ایکسټینډ شوی دی. د سپریم کورټ فیصله راغلې ده. د سپریم کورټ د فیصلې نه پس موږ سره بل آپشن نشته چې موږ عدالتي نظام صرف د انفراسټرکچر مسله ده هغه موږ لګیا وو په هغې باندې او دغسې پولیس نظام چې اوس دا څومره خاصه داران دي څومره لیویز دي اټومیټیکلی د کنورټ شوي دي په پولیس کې نو دا اوس پولیس ډیکلیئر دي. دلته دغسې د هغې تنخواګانې زیاتې شوې نو زما خپل دا خیال دی چې انشاءالله د دوی کوم محرومیانې دي دا به دې سره ډېر حده پورې کم شي او دا علاقې به ترقي هم کوي ډیولپ کیږي. به هم موږ دا غواړو چې کوم یوت دی اسپیشلی هغه یوت لپاره آی ټي دغه چې دی هغه فسټ ویز کې تقریبا 2000 دا سکیل اپ کولو فیصله شوې ده چې موږ دوی ته به فیسلټیز ورکوو 3G 4G چې دا کوم انټرنیټ ایشوز دي دا به ورته حل کوو. نو زما کوم سره ډېر ښه یو خو د دې اثر ډېر ښه به وي چې کم از کم قبایلیانو ته دا پته ولګیږي چې دا حکومت واقعي زموږ دی او موږ نه دا حکومت. پخپله تاسو خو د کابینې غړو نن څنګه محسوس کړه چې تاسو قبایلي سیمې ته راغلی اولنۍ دغه د کابینې غونډه وشوه؟ موږ خدای یقین وکړه چې ډېر زیاته خوشحاله مو او د زړه خوشحالي وه. دې علاقو ته موږ کتل لکه دا موږ ته پردي پردي ښکارېدل نن دا علاقې موږ ته خپل ښکاري موږ یې اون کوو او زما کې سره ډېر زیات پوټینشیل دی په دې علاقو کې او لږ فوکس کی او دا موږ ښه خبره ده چې صوبې سره وفا کوم لګیا دی فوکس کوي او ډېر زیات په دې توجه ورکوي چې دا ایریا ډیولپ شي. د خیبر ضلع لنډی کوتل جرګهحال کې را جوړ کړی شوې د صوبایي کابینې دغه اجلاس په ضد ځینې احتجاجونه هم تابعا شوي وو خو د ځایي انتظامیې له اړخه په دغه اړه کلک امنیتي ګامونه پورته کېدو له وجې هیڅ قسمه احتجاج مخې ته رانغی. د خپل همکار هاشم علي سره ابراهیم شینواری وایس آف امریکا ډیوه نیوز لنډی کوتل.